بسم الله الرحمن الرحیم گران کتن کو السلام علیکم نننی خصوصی پروگرام کې از تاسو ته هرکلی ما گران کتن کو واسه خو مونږه هر انټرویو ته وایو یره دا چې ون ان ون نو دا خصوصی دا خو نن زوی مچ دا واقعي خصوصی انټرویو دا ټیم کې مونږه ناسو د پاکستان د ټولو نه پښتو چې غټ آفس اگزالټډ او ته په هر لحاظ سره پرایم منسٹر اف پاکستان هغه کې لګیو د هغه کې زستاو سره چې کوم دی پښتو کې نه صرف مخکې خو به مونږ په پښتو کې انټرو واغستله بیا به مو پکې اردو کې انټرویو کوله نن ماشاءالله پښتو کې انټرو مخلو او د الله فضل دی ډېر مونږ ته فخر دی چې انټرویو به هم په پښتو کې کوو نو مونږ سره ناست دی پرایم منسٹر اف پاکستان ښاغلی انوار الحق کاکړ صاحب کاکړ صاحب ډېره مننه تھینک یو ویری مچ او زه وایم چې ستاسو یو وار بیا چې یاره اخر پښتو ټلویژن له او پرایم منسٹر هاوس کې پښتو کې تاسو مونږ دا ټایم راکړي تھینک یو ویری نو کور ودانې دی وایم چې تراله او پښتو به ظاهره ده پښتو به وایو پښتو به اورو په پښتو کې به خبرې کوو او پښتانه به مو اوري نو پښتو خو مونږ لاله شپږ میاشتې ما په خارج د میټر آف پرایډ چې یاره هاو ډو یو سی اټ که زه ته ده وایم تاسو دا شپږ میاشتې خپل ټینور څنګه ګوره آلموسټ از سکس منتھس او بس الله پاک ډېر فضل او ګهن کار دی اسانه کار دی نه بلا پریشر وی په دې باندې په سړی باندې فزیکل پریشر وی مینټل پریشر وی سیزونا بیلنس کول ځان ته یو لوی سوال وي او ظاهر دی پاکستان چې په څنګه په خطه کې پروت دی ایکسټرنل چیلنجز انټرنل چیلنجز او هغې باندې فیصله کول فیصله سازی کول او د هغې ذمه داري اخیستل دا ځان ته یو پریشر د شپږ میاشتو کې تاسو ته چې تاسو غټ چیلنجز ځکه چې تاسو ته چې کله دا وویل شو چې یاره ته ویل بی یو ویل بی لیډینګ د انټایر ملک په تاسو په اوږو باندې د دې ذمواري راځي نو واټ وار د فاسټ میجر چیلنج چې تاسو ویل چې یاره دا ون ټو تھری فور او نن تاسو دا ویلی شئ چې مونږ دا پورا کړل یاره ټول نه مخکې خو بس چې اعلان وشو نو ما زه یوازې لاړم او خدای پاک ته مې سوالونه وکړو ما یا خدای دا ذمهداري خو دې راله راکړه خو اوس به مې د دې نه وباسي ته زمونږ خو څه وس نشته مونږ ډېر عاجزه خلک یو او الله ډېر فضل په ما باندې وکړ اکنامک چیلنج د ټولو نه کمپلیکس او ګران کار خصوصي طور دلته چې کوم د سمګلنګ یو سایکل او افغان ترانزیت ټریډ په حواله او د هغې چې کوم زمونږ په فارکس ریزروز باندې اثر راتلو زمونږ په ایکسچینج ریټ باندې چې کوم اثرات را روان وو او اوورآل زمونږ ته اکنامک هیلت چې کوم سچویشن جوړ شو نو خلک بلا کنفیوز کړي نو څوک په دې نه پوهېده ډیفالت وو یاره نن چې دا مونږ کوم طرف ته روان یو دا به څنګه ټیکیږي نو هغې کې زه وایم انسټیټیوشنل سپورټ چې کوم د فوج د طرف نه مونږ ته ملو شو فوج په کوم انداز باندې یو فرم سټینډ واخیستلو او په دې خبره باندې په خپلم لیډ واخیستلو زمونږ دې خبرې ته یې غوږ هم کېښود د هغې الحمدلله نن د پنځه شپږ میاشتې پس مونږ ډېر ښه اثر وینو لکه دې آفس نه به تاسو د سټیسفاید انوار الحق کاکر ویل لیو دس آفس ایز اے سیٹیسفاید پرسن یار همدغه مو کوشش و الحمدلله هغه طرف ته روان یو ان شاء الله سره لنډې ورځې پاتې دي او د خدای نه همدغه دعا ده چې دا کومې لنډې ورځې دي دام په حیا او په عزت تیرې شي او چې خپل کور ته تیزو کاکر صاحب ستاسو ایز اے کیئر ټیکر پرایم منسٹر ستاسو بنیادی کردار چې کوم دی هغه فری فیر الیکشن کول دی هاو ډو یو سی دیٹ چیلنج دا چیلنج تاسو ته څنګه راغله چې الیکشن کمیشن هیلپ آؤٹ کول دي چې راغی او داسې الیکشنو کې چې هغه اکسپټیبل وي اول خو په مونږ باندې دا سوال را روانو په شروع ورځو کې اکسپټیبل پرې د جدا الیکشن کوي مو کوي نه او بالکل نو اول روم بنه درې میاشتې هم په دې صفای تیر شو چې بری د خدای روی ته وګوري مونږ الیکشن کوو دا کار د الیکشن کمیشن دی پرې دی چې دی خپل تیاری وکړي ډی لیمیټیشن سره سوالونه وو عام کانسټیټیوشنل ریکوایرمنټ وو او چې څنګه هغه یو کې مونږ به د دې معاونت کوو مونږ به د دې ملاتړ کوو او په دې ملاتړ کې چې کوم زموږ کردار دی هغه مونږ ادا کوو اوس چې آشه تر سره شو اوس وایي چې نه جی فری اینڈ فیر د زموږ د سټانډرډ مطابق فری اینڈ فیر کني بیا ودا اکسپټیبل نه دا د خلکو خپل کار دی حسن خان ګوره
نیشنل ابزرورز انٹرنیشنل ابزرورز بدلتا ہی نیشنل میڈیا به رپورٹ کئی انٹرنیشنل میڈیا به رپورٹ کئی زمون په دې خطه کې دا جمهوریت چکم دے دا یو ترانزیشنل جمهوریت ته دلته هر کله هر وخت په الیکشنو باندې سوالونه خلکو کړی دي پکار دی چې وای کې الیکټورل پروسس پکار دی چې نور ټیک شي په دې کې به چرته د قانون لکونه ځي کمزوریانې به وي چلته به د انتظامي لکونه ځي د هغې کمزوریانې به وي چرته به په الیکشن کمیشن باندې سوالونه کیږي دا رو رو به نظام ټیک کیږي دا په یو ورځ یا زمونږ په دې نگران حکومت کې خو دا ټولې خبرې نه ټیک کیدلې کوم بنیادی کار چې و کوم بنیادی کار کوم بنیادی ذمهداري چې مونږ دې داسې غیر آئینی او کار ونه کړو چې یا الیکشن خدای مکړه ډیریل شي یا ډیلی شي او د پاکستان چې کوم آئینی کردار دی چې خلک په خپل حکومت ځانله په خپله منتخب کوي هغې ته انکار شکر الحمدلله چا نه دی کړی او په اتم فروری به خپله هسې چنل یو امپریشن دا راځي چې یو سیاسي جماعت هغوی وایي چې یاره مونږ ته د جلسې یا د جلوس یا د فروپر هغې چې کله هم داسې دغه وکړي نو که کراچۍ پېښور کوټه اسلام آباد هر ځای کې هغې هغه پکړ دکړ شروع شي دا یو تاثر مخې ته راځي نو دې باندې یو اعتراض خو کېدی شي نه ولې دې نه شي کېدی ضرور به کېږي زه دغه عرض درته کوم چې دا انتظامي معامله ده چېرته په ضلعو کې کوم چې ضلعي انتظامیه ده هغوی دغه فیصلې کوي زمونږ د حکومت د طرف نه یو سیاسي پارټۍ دپاره یا ګوند دپاره مونږ څه داسې انسټرکشن چاله نه دي ورکړي او که د چا داسې شکایتونه وي نو ریلیونټ فورمز موجوده دي عدالتونه موجوده دي الیکشن کمیشن موجوده هغې ته دې خپل کمپلین رجسټر کی او په هغې چې کوم ضروري انتظامي کاروایي ده هغه به انشاءالله کوو ولیک اگر زم یو د سکیورټي یو لوی خاص کر ستاسو چنور کې خیبر پختونخوا او بلوچستان کې سټیل اټ از ا بیگ چیلنج خو جنرلی یو تاثر دا دی چې کاکړ صاحب دغه ایشوز کې دومره انټرسټ نه اخلي زما په خیال زمانه د دې خلکو د نه توقعات هم لږ ډېر دي بینګ بلوچستان زما د خیال دی که د بلوچستان سکیورټي ایشوز وي او که خیبر پختونخوا سکیورټي ایشوز وي چې څومره وضاحت سره او په سخت انداز ما په دې پوزیشن اخیستی دی ما ته خو نه ښکاري چې بل چا اخیستی زه پېښور ته تللی وم پېښور کې چې ما د کوم د ټي ټي پي متعلق خبرې کړي دي زه به په دې آفس کې نه یم خبرې به په خپل ځای او زه نه څه دومره کم عقل یم نه دومره بې هوش یم چې په دې خبرو پوهېږم نه ښه په هوش کې مې دا خبرې کړي دي او انشاءالله پې قایم یم هم داسې مې د بلوچستان په حواله خبرې کړې دي اوس تاسو مخکې نه هم ډېر داسې ایشوز باندې ډېر سټرانګ پوزیشن تاسو نو زه دغه وایم که څوک خو ایز ا پرایم منسټر لږ خلک وایي چې ویزیبل کاکړ صاحب بلوچستان کې په کار و خیبر پختونخوا ویزیبلټي زما په خیال چې کلم هلته سا اټیک راغلی دی زه تللی یم ما د پولیس په مورال باندې د فوج په مورال باندې خصوصي فوکس ایښی دی او زما هم په بلوچستان کې که دې وخت کې دا ضرور شوی دی چې هغه اټیکس زیات شوي دي د هغې خپل وجوهات دي د هغې خپل ریزنز دي هغه سره د نگران حکومت یا منتخب حکومت سره تعلق نشته بلکې دا هم یو الزام به لګېده چې خدای مکړه دا یې په کسته کوي لګیا دی چې دا الیکشنز ډیریل کړي دلته خو دلته کې خو دا کانسپیرسي تھیوریز خلک چلي نو اوس هغه اټیکس هم را روان دي او الیکشن هم کیږي لګیا دی نو چېرته دی خبرې نو انفیر کرٹیسزم باز وقت بلوچستان کے کتاسو گو رہے نو پروٹیسٹ شہدہ فیملیز والا یا دی چمن کے روان دے تقریباً سلو رو میاشتو نا روان دے اکارڈنگ ٹو دا ریپورٹس زخو خپلا نہیں مطلے خووی چیارا ہنڈرڈز آف پیپل آر سیٹنگ کنے ڈے ان اینڈ ڈے آؤٹ نو اسی پکار نو چکا کر سے بھی اور دی چکر لگا ہو لے لگا چاہ ای تنگ ستاسو آل دے کہ ویزٹ سمپل دا ایشو ویل بی ریزول گورننس دلتا خو برباد دے چې د تحصیلدار د کولو کار د ډیپټی کمشنر د کولو کار د کمشنر د کولو کار د چیف سیکرټری د کولو کار او د وزیر اعظم د کولو کار کې خلک تفریق نه کوي او دا وایي چې نه کوم د تحصیلدار د کولو کار یا د اسسټنټ کمشنر د کولو کار دی عادي وزیر اعظم وکړي نو زما خو خپله دا خیال دی چې د چا کم کار دی آ کار د هغه نه اخیستل اصل لیډرشپ دی
نو په کار دا هو دا د صوبایي حکومت یو مسله وه صوبایي حکومت د لا اینډ آرډر په حواله مسله وه یو پوره نظام هلته موجود دی هلته وزیر اعلی موجود دی هلته چیف سیکرټري موجود دی هلته د ضلع انتظامیه موجوده ده او زه د دې ځای نه منډه کوم او چمن ته ځان ورسوم نو دا ما ته نامناسبه رویه ښکاري کوم که یو انتظامی سټرکچر کولیپس شي نو بیا به فیډرل ګورنمنټ انټروینشن کوي نو زما تاسو څه داسې څه تغره غوښتي دي انفورمیشن وای د دې ډیماند څه دي د دې خلکو چې هغه داسې دي چې څلور میاشتې وشولې او ناست دي زمونږ هلته د خلکو د تګ راتګ د افغانستان او د پاکستان په منځ کې یقینا په تیرو څلوېښت پنځوس کلونو کې رویه جوړه شوې ده بلکې ډېر او یو رویه جوړه شوې اوس ته هغه رویه چې بدلی نو ظاهر دی هغه بدلون دپاره به ریزسټنس هم وي خلک به نه غواړي هغې سره د خلکو معاشي سټیکس جوړ شوي او دا ټول بدلون چې کوم دی په دې کې نارملي تا ته مزاحمت مخه کیږي او دا رو رو بټی کیږي خو په کار دی چې یو اصولي فیصله سړی وزلې وکړي حکومت یې وکړي نو په هغې باندې بیا په فام انداز کې شه امپلیمنټیشن اوس دا فیصله فائنل ده که چمن دی که تورخم دی که غلام خان دی که انګور اډه ده دلته کې به ون ډاکومنټس پالیسي ګوره دا که د لس کاله پس کې که د پنځوس کاله پس کې حل یې همدغه دی نو په کار دا دی چې اوس نه شروع کړو دې کې څه کېدی نه شي که دوی کال نور هم ناست دي نو ناست دي مونږ دا نه ورته وایو چې یاره که ته کال کې نه یا دوه کال کې نه دا مناسبه خبره به نه خو دا ضروره ده چې ون ډاکومنټ رژیم چې دی دا انشاءالله فائنل دی دا فائنل دی ډاکټر صاحب یو بلوچستان حوالے سره ایران حوالے سره تاسو ډېر ښه د پاکستان پوینټ آف ویو چې کوم دی مختلف انټرویو چې تاسو ما وکتل نو ډېر ښه هغې کې تاسو پیش کړی دی او ماشاءالله ما په خیال فار د فرسټ ټایم د بل سایډ ته پاکستان ریسپونډ کړله دا ایشو مخکې هم راتلله خو داسې ریسپانس په نوم خو زما سوال بل دی زما سوال دا دی چې ایران دا کار ولې داسې کار وکړ ځکه چې ایران نه د دنیا هم توقع نه وه او زمونږ ته هم توقع نه وه مونږ په خپله په دې خبرې تر اوسه سوچ کوو چې کله دا ایرانیان نه رالو نو هم دې ته ما دا خبره وکړه چې مونږ پوه نه شو چې دا کار تاسو ولې وکړو او مونږ سره د دې جواب اوس هم نشته مونږ ظاهر ده مختلف تیوریز دي خو سر ډیفینیټیو آنسر چې ورته وایي هغه موږ سره نشته چې دی آیا ولې دا کار وکړو ځکه چې دنیا هم دا تپوس کوي چې ایران په پاکستان ولې ګوره پاکستان د ایران د عراق سره اته کاله جنګ وشو دا ټول عرب دنیا چې کومه وه د غرب دنیا چې کومه وه دا د عراق سره ولاړه وه او زمونږ طرف نه څه د نیم ساعت دپاره هم ایران ته مسله نه ده جوړه شوې حالانکه په هغه وخت کې به یادي مونگا پا افغانستان کې د فارمر سوویت یونین خلاف د جهاد په اکلا هم دغه عرب دنیا زمونږ هم ملګری وه دغه غرب زمونږ هم ملګری وه هغې باوجود چې د ایران په مسله کې مونږ ځان ته یو سټینډ درلود او چیرې پاکستان ایران دپاره مسله نه ده جوړه کړې کنی آ به مونږ سره ډېره ښه موقعه وه چې د دې بارډر نه که مونږ شی ګرم کړی و نو ایران ته به ظاهره مسلې زیاتې وې خو پاکستان چیرې دا کار نه دی کړی نو دغه موږ ورته حیران یو چې په دې ماحول کې او ټایمنګ ډېر خطرناک وو تاسو ډیوس کې وې پاکستان مو ایز اے سافټ انویسټمنټ ډیسټینیشن پروجیکشن د پاره تاسو تللی وې او په هغه ورځ انټرنیشنل پریس کې دا رااله چې پاکستان از اټیک چیر موږ خو ما درته وایو چې په انیشلی وی ور شاکټ او بیا ظاهر دی وی ور انګرډ او سم ډېره وه او حیران مو چې ان وی ایکسپریس د انګر غصه زار مونږ مونږ د غصه زار په جواب ورنکو نو اخو مونږ پریکټیکل جواب ورنکو په هغه کې زه کریډټ ورکوم عامی چیف ته چې هغه ټول اونس چې کوم وو د دې ډیسیژن میکینګ هغه په ځان وخت او ما سره خبره وکړه ما ته چې بس مونږ سویفت ریسپانس ورکو ما چې بالکل ټیک لګی ضروري وکړي او ود ان 48 اورز خو تاسو ته سپیس هم ورکړ ډیپلوماټیک میسیجز خو د هغې باوجود یو نیم داسې بیانونه د هغې د سرکاري خلکو د جانب رالو چې موږ سره بل آپشن پرې نه خو لکه خاص کر فورن منسٹر ڈیوس نے چی سٹیٹمنٹ ورک چی وی ہیڈ دی ٹیررسٹ اور اور کو ڈیفنس نور خلق اور کو مناسب بہرحال اگے باوجود مونگا دا جواب مون ورکو بیا دا جواب پس مون د دې اظهار مون کو چې مونږ د چا سره جنگ نه غواړو چې څنګه تاسو مونږ مسلمانانو ورونه غړې مونږ هم د قشان د مسلمانانو ورونه غړو خو
د پاکستان په سوورنټی باندې کاغذ روري او که دشمني جواب ته بټول ته یو شان ته دوی چې وز د فورن منیسټر راغې او هغه غوړو چې د پریزیدنت ایرانین پریزیدنت په مرضی نو د دوی څه د فیصله دی ور ناټ انټیسپیټینګ اټ چیرې لکه پاکستان به دا ریسپانس کوي کنه یاره ماته داسې ښکاري چې کېدی شي بعض وخت مس کلکولیشن وشي چې پاکستان کې پولیټیکل ټرمایل به وي الیکشن موډ کې دی یو نگران حکومت دی نو پاکستان کې څو حکومت په نگرانی ادارې خو پرمننت دي کنه او روانې دي نو پتنشته چې دا چا د شانتي ال ایڈوایس او دغه دوران کې دوی عراق باندې مسایل فایر کړو په شام کې هم کړو نه دا پاکستان عراق ته نه شام ده نه یمن ده کنه نو دا پاکستان ده دا ما الحمدلله احساس ما په خیال هغه تم شوه ده او نه زمونږ صدق خوښ ده چې مونږ د ایران سره دا خبره نور روانه کو نو امید ده چې اوس به دا شی خپل ځای ته واپس ځای ته راورسي او کوم چې میکانیزم زمونږ او د دوی په منځ کې اګری شوی دی د هغې امپلیمنټیشن به وشي او دا دی چې د دې نه پس به اوس پاکستان لږ زیاته بیداری او سترګې او غوږونه بې کلا وي چې هغه طرف ته سه روان دي اکراسته ده یو غټ فورن پالیسي چیلنج پاکستان ته بیا ستاسو چنور کې مګه ډېر چې هغه افغانستان دی تاسو څنګه د افغانستان مستقبل ځکه چې تاسو په کلوز آیز د دې نه مخکې هم تاسو افغانستان والے سره ډېر کلاو ایکسپریشن آف ویوز تاسو راځي نالج هم لرې هر لحاظ سره ژبي لحاظ سره خاندانی لحاظ سره نسلي لحاظ سره او ډو یو سی مستقبل افغانستان څنګه تخکاری یاره آسیا یک پای کرے آب و گل است ملت افغان دران دل است در کشاد او کشاد آسیا در فساد او فساد آسیا زب سو ایم دا اقبال پا نسو دیش که دیر مخ که ویلی دی او زب بالکل در ایمان تر حدا پوری پا دی یکین ستم چه دا طول غربی آسیا چه کما دا یا دا دی سر ترون دا میندنه آسیا شولا سویلی آسیا شولا پا دی که دا رو پشانت دا افغان دا ملت پروت ده او که پړکی فسادی نو پټول بدن کې به فسادی او که رړکی امن او سکونی پټول بدن کې به امن او سکونی زما یو خو دعا هم ده دوام هم ده چې افغانستان ځان هم وپیژني جهان هم وپیژني داسې نه ده چې زه دا تور لګوم چې دی جهان نه پیژني یا ځان نه پیژني خدا یو حقیقت دی چې دی د ډیر څلوېښت پنځوس کلونه په ډېر تکلیف تر دا ځای را رسېدل دی چېرته چې نن دی دی په هغه کې دوی به دا دغه لري چې د ده باندې قوتونه یو کردار لري په هغه کې په پاکستان باندې هم دغه لګوي تور لګوي په نورې دنیا به هم تور لګوي پخوا به په شوروي لګولو بیا به په امریکا لګولو او د ځان کردار متعلق به هم ځان ته هم سوال کوي چې زموږ څه کردار چې سور انقلاب راته نو میر خیبر چا ووجلو هغه نه پاکستان ووجلو نه د پاکستان فوج وجلو نه عیسائی وجلو د افغان معاشره کې تر روان وی او تا د شوروي انقلاب راوستو کمونیست انقلاب دی راوستو افغانستان او افغان معاشره بنیادي طور یو دینی معاشره او په داسې دینی معاشره باندې او داسې لادینی نظام راوستل ځان ته یو سوال چې د هغې به څه نتایج وي او هغه دنیا د هغې نتایج وملیده بیا ډیر د خلکو تړونو کو ځان واپس د دین سره د تړلو کوشش خدای دې وبخي ډاکټر نجیب په کوم انداز چې بیا د قرآن تورې را مخې ته کول خو اشه دوره لري شوی چې هغه تقسیم نو ریټرن باندې و نه واپس نه راته بیا د امریکا راته بیا په منځ کې بیا د طالبانو دغه کول او د اوه چې کوم مجاهدینو باټه وی او د هغه ګوندونه بیا د هغه چې کوم کردار او بیا د هغه په نتیجه کې خدای بخله مولا عمر په کوم انداز چې د خلک را ټول کو او کال او دوه او درې افغانستان ته یو د امن صورت هم ورکو دا هم د دینه څوک انکار نشي کولی
بیا د امریکې راتګ بیا د شل کاله بیا یو ځان ته سفر کول په هغه کې دا تورونه په یو بل لګول د دې ټول سفر بعد د دې ټولو ستړو بعد نن دی یو ځای ته رسېدلی دی چې د ایبت الله خون په مشرۍ کې په افغانستان کې نسبتا مونږ دا ګڼو چې یو امنیت دی نور که څه ورسره یو که نه خو د امنیت سطح یې په دې ټولو څلوېښت پنځوس کلونو که د دې نظر ورته واچو نو نسبتا بهتره ده او به حیثیت همسایه به حیثیت ورور به حیثیت یو ذمهدار زه د واګویم چې دا امنیت د ده زیات شي او چې دا امنیت د ده زیات شي په دې کې به معاشي خوشحالي هم راځي معاشرتي خوشحالي به هم راځي او افغانان چې کوم د دا ایډمنسټریشن دي دا پالیسۍ دي خو چې امني دا اوس چې دا د دې کار دی دا زه څوک یم چې زه دا ووایم چې په افغانستان کې دا انتظام وي یا د پلانې نظام وي یا د پلانکې نظام دا کار د افغانانو دا زموږ کار نه دی منول نه جی چې مونږ دونه دغه کوم یو نه ټیک سپټ منل یا منل د هغه خپل تکا اسی یو سوال دی کنه یا ولې نه دا هم یو سوال په کار دی چې په دې سوال غور وشي دا غ بن لکوامی خپل تقاضې دي دا غ خپل ضرورتونه دي دا غ ضرورتونه نتایج دي پاکستان به دا غ فیصله دا غ مطابق کوي او دا بحث کیږي زموږ په خارجه په دفتر کې کیږي په نورو ادارو کې هم کیږي ډیر سيزونه مونږ په دغه کې د خلکو مخ ته ویلې شو ډیر سيزونه داسې چې دا غ بحث کول هغه هدف ته نقصان رسوي نو حکمت تقاضا دای چې ډېرې خبرې سړی کوي او ډېرې خبرې سړی نه کوي خو یو شی چې کوم مونږ ګڼو هغه دا دی چې افغانان له مونږ څه تمه ساتي او مونږ د افغانانو نه څه تمه ساتو زیاته دا خبره اوس په وضاحت پکار ده مونږ دا ګڼو چې زمونږ د طرف نه دوی ته تاوان ونه رسي او د دوی د طرف نه مونږ ته هم تاوان نه ورسي دا زما په خیال د دې چې کوم د قیادت ته هغه کې دا ادراک هم شته دا احساس هم شته او ورسره زه دا هم درته وایم چې په افغانستان کې داسې یو مرکزي اختیار مکمل شوی نه دی هلته دوی دا حکومت ترلاسه کړی خو دی خو ظاهره دی د دې اثرات چې په خپل خپل ځای باندې ځان ونیسي دې له به هم څه وخت پکاري کندار کې به یو رقم خلکو لکه تاسو دا وایئ چې اوسه پورې دوی له هغه سنټرل اتارټي نه ده سنټرل اتارټي تر اوسه پورې هغه به فیز وایز کیږي یو دم خو کېدی هم نشي یو دوه ټریلیونه ډالره خرڅ شو د اشرف غنی حکومت هغه مرکزي اختیار د ځان سره په سلاو عرباو امریکي ډالرې خرڅ شوې او بیا هم ترلاسه نه کړو نو دغه تمه د طالب نه دا ساتل چې دی په اته میاشتو کې وکړي یا په اووه میاشتو کې وکړي دا به هم سلب ما په خیال زیاتوب به وي امکان شته چې وکړي د افغانستان کرنټ سچویشن چې تاسو ګورئ دشته هغوی چې په کومه لاره روان دي ماته ښکاري هغوی به ځان ته خپل په خاورې باندې به خپل اختیار او په خپل خاورې باندې به خپل نظام کې چې کوم تړون دی د هغې چې کوم مضبوطیا ده هغه به د وخت سره سره زیاتوي او په هغه کې به یو اختیار په دې بنیاد خلک ورته ګوري چې دی خپلو خلکو ته څومره امنیت ورکوي او ورسره و ټولې خطې ته د هغې په امنیت باندې د دې له خوا نه څه اثرات خو نه پرېږدي پاکستان ته جدي کې څومره تریټ تاسو ګڼئ کرنټ افغانستان چې دی پاکستان ته لکه خطره سونه ګڼو مونږ جی افغانستان مونږ ته قطن خطر نه ده زه افغانستان ته دا اوسنی ډیسپنسیشن اوسنی وی که مخکنی زه افغانستان افغان قوم ته کله هم پاکستان ته خطر نه ګڼم او په دې نه ګڼم چې هغه ځان ته یو خپل شناخت لري خپل ځان ته یو ځمکه لري خپل ځان ته یو ثقافت لري ځان ته یو کلتور لري د هغه منځنی آسیا سره هم دا تر تعلق دی د ایران سره هم تعلق دی د پاکستان سره هم تعلق دی د چین سره هم تعلق دی خبره دا ده چې د افغان ځمکه د افغان وطن ځینې داسې انسانان خو نه دي چې یا د پاکستان په هکله داسې استعمال کړي چې پاکستان په تاوان ورسي یا د ایران په هکله استعمال شي هلته هغوی ته تاوان ورسي یا خدای مکړه د چین په هکله تاوان ورسي یا منځنی آسیا په هیوادو ته تاوان ورسي دا سوال ځان ته افغان قیادت لپاره ډېر اهم دی او د دې د مخکني
تعلقات د پاره ډیر اهم دي پاکستان ته خو دی چې دی مونږ په خپلې خبرې ډیر په وضاحت سره هغوی مخې ته ایښی دي په مختلف چینلو باندې او هغوی ته ښه پته ده چې زمونږ د هغوی نه تمه څه ده مونږ د هغوی نه څه غواړو او داسې نه ده چې هغوی زمونږ په تمه باندې سوال نیولی دی چې دا تمه چې کومه ده دا غیر حقیقي تمه ده دا مونږ نه شو کولی خو دا ستاسو اندروني مسله ده انټرنل ډایمنشن تاسو څه پورې په میډیا کې زم خبرې کوم هغوی هم خبرې کوي خو زما دا خیال دی چې هغوی ته ښه د دې خبرې احساس شته چې په هغه ځمکې باندې په کونړ کې یا په اسدآباد کې یا په نورو علاقو کې کم کم خلکو ته څنګه په جلوسونو کې راځي او څنګه خلک ملاتړ ورسره کوي د دې ټولو سیزونو دغه موجود دي او د هغوی هم ځینې مسایل دي ډېرې خبرې په میډیا مونږ کوو او ډېرې نه کوو لکه مونږ چې د پاکستان کې دننه د دهشتګردۍ د ویو دی بعضې تجزیه کار وایي چې دا مونږ انفیرلي د افغانستان سره د خپل ریسپانسبلټي لیټ سی وی کال اټ شاینګ اوے هغې نه کوو او یا مونږ سره هغه انټرنل مونږ هغه اقدامات نه دي اخیستي خو مونږ د دې دپاره اسانه طریقه دا ده چې یاره اټس کمز حالانکه ټي ټي پي خو د 2007 نه 2004 نه ده یا زمونږ علاقو کې د اسلامیک ملیټنسي 2007 نه ټي ټي پي بالکل زمونږ په ملیټنسي راغلی ده خو د دې چرته خپل کاروایانې ډېرې پورته لاړ شي بیا وروسته راغلی دي د سوات اپریشن وشو بیا ضربې عضب پسې وشو بیا ورسره چې څنګه د دې تپوش لاړو د هغې اثرات هم پاکستان لیدلی دي بیا په یو منځ کې دا هم وشو چې هلته افغانستان کې د ټي ټي اے خپل حکومت ترلاسه کړو د هغې نه پس که تاسو ته یاد شي خبرې اترې او د چا په وینا شوي دي د چا په خواهش شوي دي زه هغې ته نه ځم خو شوي ضرور دي د هغې اثرات مونږ وینو او مونږ دا ګڼو چې د پاکستان دا یو انتهایي نامناسبه فیصله وه چې د ټي ټي پي سره خبرې په هغه انداز شروع شوې د ریاست دا رنګه کردار نه پکار دی چې وي ریاست خپل ذمېداریانې باید یې پوره کړي او زما په خیال دا احساس پیدا شوی دی او په ریاست په پالیسیانو کې به اوس تسلسل خلکو ته تاسو وایئ چې ټي ټي پي سره به را روان وخت کې هېڅ امکان نشته د خبرو ګوره الحمدلله دا وطن د مسلمانان دی الحمدلله په دې پاکستان آئین کې اقتدار اعلی چې دا د الله پاک سره ده او د هغه په ذریعه د منتخب نمایندگان به راځي او هغه قانون سازی به کوي او داسې قانون سازی به کوي چې هغه د قرآن او د سنت په خلاف نه وي دا اعلان د پاکستان د درې اویا د آئین پوزیشن دی د دې پس چې څوک هم دلته مسله بغاوت ته ځي نو آ تکفیری دي دا زه نه وایم دا علما وایي دا علما یې حق دا خبره کوي د دې پس د بغاوت او د باغیانو سره کومه رویه په کار ده نو علما د زموږ رونمایي د سورې توبه په رڼا کې وکړي چې څه کول په کار دي د هغې سره که خپل روجو کوي که خپل ځان بدلی دا وصله دې کی دي او بس را دې شي او ریاست ته ووایي چې مانا غلطي شوې ده په غلطه لاره تللی یم او دې نه پس به دا حرکت نه کوم دا غینه پس ضرور خو د خبرو د مولانا فضل الرحمن صاحب خبره په کار ده مولانا فضل الرحمن صاحب چې تلو دا غی باره کې دا وجه د ټي ټي پی مشرانو سره خاص کر نور ولی مسعود سره او د حافظ ګل بادر ټي ډلې سره چې کوم د ملاقاتونه کړو هغه د دې د یو ذاتی دغه نویت دوره وه زما سره معلومات نشته چې د چا چا سره ملو شو اسې تاسو جنرلی از پاکستانی مولانا فضل الرحمن صاحب دویم انټرنیشنل بهرنی لیډر دی چې د ملا هیبت الله صاحب سره ملاقات وکړه دینه مخکې قطر امیر سره کړو د دینه علاوه غو چا سره نه وکړي هاو ډو یو سی دیټ ملاقات اته څنګه ګوره مولانا فضل الرحمن صاحب یو زیرک سیاستان دی مولانا فضل الرحمن صاحب ځانته یو د دیوبند مکتب فکر یو خپل خصوصي دینی طبقه فالوئنګ لري چې کوم هیبت الله صاحب هم د هغه فکر سره تړلی سړی دی او ځان ته سیاسي نظر لري دینی فکر لري نو زه ګړم که په پاکستان کې ظاهره دی که هغه د چا سره څه خبرې اترې کولې او په یو داسې وخت کې چې د پاکستان او د افغانستان په منځ کې څه
ډیر زیات خوشگوار ماحول نشته نو کېدی شي چې ځینې خبرې به هماغه ته کړي ځینې خبرې به هغه ورته کړي زما خپله مولانا صاحب سره د هغې نه پس څه ملاقات نه دی شوی نو لحاظه څه دی بریفنګ هغه دلته کې خپل شیر کړی چې خو ډېر اکسټینسیو میټینګس کړي هغه به یقینا زما ورسره ستا ورسره نه دی معلومات زما معلومات کې نشته نه زما ورسره ملاقات شوی دی انشاءالله چې کس اوس یو تاثر تاسو دې باره کې سوی چې کله نه مولانا صاحب راغلی دی نو د ټي ټي پي یا د دغې اړخ نه خاص کر خیبر پښتونخوا کې دی کې دهشتګرد حملو کې کمی راغلی دی په نظر راځي تاسو ګوره چې دا د دغه اوټ کم دی بارل ز په دې کمنټ نه کوم زما نه د خیال ظاهر د پاکستان طرف نه هغه ته جواب هم ملاوي کی دا سه نه دا چې پاکستان چې کوم ادارې دی هغه دې انتظار ته دي چې مونږ ته باغې په مونږ حمله نه کوي او مونږ بغل کینو که حمله کیږي دا هغه به جواب ملاوي کی لکه چې هغوی یو سټیټمنټ هم راغی چې الیکشن ریلیز باندې به مونږ حمله نه کوو او داسې دا هغه یو نان سټیټ اکټر دی د هغې په خبرو زه کمنټ نشم کولی خو موږ چې مولانا صاحب دی کېدی شي مولانا صاحب ورته خوږې خوږې خبرې کړي نه زه ما درته وویل چې زما د مولانا صاحب په کوم انټریکشن چې شوی دی هغې مطالب تاسو وختي خبره کوله طالبانو چې کوم حکومت دی دې حوالې سره چې یاره کېدی شي مونږ لکه خبرې روانې په یو کارنر کې چې یاره د هغوی د رسمیت منلو سره تېره ورځ د چین صدر چې کوم دی باقاعده د هغوی سفیر ریسیو کړو دغه اسناد یې واغستل تاسو ګڼئ چې د هغه رسمیت طرف ته یو پازیټیو سټیپس دی یا شل ناټ هیو بین ډن ګوره دا په دنیا کې چې کوم دی هغه مختلف نظام حکومتونه دي جمهوري نظام شته ډکتټوریل نظام شته منارکي شته او دا ضروري نه ده چې په یو مخصوص نظام حکومت باندې زور د سړي وي نو دا غیر رسمیت وشي دې حده پورې زه اصولي طور زه د دې خبرې قایل یم د افغانستان خپل حالات دي دلته په خپل حالاتو کې په کم انداز کې د غرب جمهوري نظام راوستلو کوشش وشو نه شو کامیابه په هغه باندې بلا انویسټمنټ وشو بلا دغه پې خلک پہ ووجل شو خو د هغې باوجود آشه تر سره ونه رسید په عراق کې هم د هغه نظام کوشش وشو هغې کې هم څه داسې خاطرخواه دغه ماته نه ښکاري چې نظام څه ډېر د مضبوطۍ سره د هغې تړون شوی خپل شکل اختیار کړی دی تور ته عراقي جمهوریت ویلی شی چې په هغه کې د دنیا کې یو لبنان کې او عراق کې ما تخکاری چې د فرقې په بنیاد باندې سیاسي پوزیشنونه ملاوي چرته شیعه به وزیر اعظم او سنی به صدر او پلانکې به سپیکر دا دا نظام چرته د غربي جمهوری هونه شو جمهوری نظام کې ما چرته نه دی لیدل چې جی کیتھولیک به پرایم منسٹر وي او پروتستانت به چې دی پرزیدنت وي دا په کوم دغه کې یا بوسنین دغه فارمر یوګوسلاویا کې هم دا اکسپریمنټ شوی دی نو څه ټایم چې ریلیجیس او ایتنیک آئیډینټیټیز په بنیاد باندې پولیټیکل آفیسز وي نو ا بالکل سپیسیفک پیروکل کوم انوایرمنټ هغه مطابق ار ډیزاین شوی افغانستان کې هم دغه کوشش وشو خو تر سره ونه رسېدو نو دوی اوس ځان ته یو خپل نظام دی اوس خو دوی هم هغه ریلیجیس یو فرقې نه به د دوی سیستم دی زما نه دی خیال چې په دې باندې ته رایه ضرور ورکولی شي ته خلک د ایران په نظام رایه ورکوي د پاکستان په نظام رایه ورکوي خو اختیار بهرحال د افغان دی چې افغانان خپل ځان له څنګه نظام پاکستان چې دا ډیمانډ کوي انکلوسیو ګورمنټ دا وډرا شو د دې نه نه کوو موږ زه ګوره انکلوسیو ګورمنټ ډیمانډ نه دی ډیمانډ چې دی یو سپیریر اتورټي خپل یو انفیریر اتورټي سره کوي ته اډوایز ورکولی شي ته سجیشن ورکولی شي ته لکه یو ملګری ته چې خبره کوي یو دوست ته خبره کوي اته اخو ته کولی شي لیکن پاکستان په دې پوزیشن کې نه دی چې د افغانستان نه ډیمانډ وکړي موږ څوک یو چې دوی نه ډیمانډ کوو دا د خپل کار دی دا د خپل فیصله نو سرټن کنډیشن خو موږ یې خې کنه که دوی دا کنډیشن میټ کړو موږ به ومنو دا زموږ خواهش دی دا د پاکستان څه خواهشات دي زموږ چیرې د دوی د منلو لپاره چې افغانستان کې سونه ژبې ویلو خلق دي که تاجک دي که ازبک دي که هزاره دي که پښتانه دي دا ټول د دې دغه برخه وي د حکومت
اغه ځان ته یو دغه را کړی دی چې کوم تاجک د طالب سره تړلی و هغه تاجک د ځان سره ملګری کړی دی هغه ازبکې د ځان سره ملګری کړی دی هغه هزاره یې د ځان سره ملګری کړی دی اوس زور ته دا خو نه شولی چې پلانکې هزاره به تر له ځانه سره ملګری کړي پلانکې ازبک به تر له ځانه سره ملګری کړي سبا به هغه ماته وایي چې لکه ته به په پارلیمان کې به پلانکې پلانکې پارټي چې کوم دا به حکومت جوړي نو مونږ یې منو نو چې کوم شی زه ځان نه منم د هغه نه څوک غواړم یا هغه سبا امریکې ته وایي چې ته به ډیموکریټس دې ځلې حکومت نه جوړي سبا به ریپبلک لکه د طالبانو نه چې دا کوم ډیمانډز دي د ورلد چې هر تاسو انکلوسیو ګورنمنټ جوړ کړي تاسو چې کوم دی اپوزیشن هیومن رائټس امپرو کړي دا لکه نه دي پکار زما نظر دا دی چې منلو چې هر تاسو موږ په رسمیت ومنو خو تاسو داسې نو ټولو نه مخکې د افغانانو خپل امنیت بیا د خطې د امنیت ټولو نه مخکې لویه ذمهداري دا ده زموږ دا حق دی چې موږ دا افغان حکومت ته ووایو چې زما په امنیت باید ستا طرف نه ماله خطر نه شي جوړ دا زما بالکل یو جایزه خواهش دی یو جایزه ډیمانډ دی او که دا دی نه کوي زه به ترې خفه کیږم بیا دی د خپل افغانانو سره کومه رویه اختیاروي کوم نظامي حکومت جوړوي اغه کې زه به حیثیت ملګری به حیثیت ورور به حیثیت همسایه یو مشوره خور کولای شم د رای اظهار کولای شم خو زه په ده باندې خپل فیصله خو پوزیشن اغسته کنه مو خو پوزیشن مو اغسته چې نه دی منو کته دا کار نه کې دلته کنټرډیک ها مونږ نه ټول دنیا دې تر اوسه پورې نه دی منل ټول دنیا دې تر اوسه پورې نه دی منل او ټول دنیا ظاهر ده د دور وایې ته ګوري لګیا دی د پر وایه باندې خصوصي تور زه د امنیت خبره کوم بیا بیا لګیای ما دا خو ښه خبره دا دا په خټه کې چې کوم ملکونه اوسي خصوصي تور پاکستان په دا یو یو نیم کال کې مونږ ډیر تاوانونه مونږ ته پیښ شوي دي او دا غ تاوانونه زمونږ لکه زمونږ صرف د دوی رویه اکسپټیبل نه ده مونږ ته دا وایي دا یو فطري خبره ده که زمونږ طرف نه هلته خلک وجل کیږي او دغه خبره راځي چې هغه یا په لاهور کې ناست دي یا په کراچۍ کې ناست دي یا په پېښور کې ناست دي یا په کوټه کې ناست دي او دلته نه ځي او خلک وجني نو دوی بس فکر کوي ظاهر ده به دوی موږ سره دا سوال هم کوي موږ سره به دا خبره که چېرې دوی دا کار وکړو ټي ټي پي کنټرول کړم بیا پاکستان اکسپټ کوي شي نه ګوره دا به یو ډېر لوی دغه وي زموږ او د دوی د تعلق په منځ کې دا یو مسله زموږ ترمنځ حل شي زما په خیال دلته بلا داسې مواقع موجود دي چې هغه هم د افغانانو په ګټه کې ده هم د پاکستان په ګټه کې ده هم د دې خطې په ګټه کې ده زمونږ تګ را تګ د منځنۍ آسیا سره هغې کوم د تجارتي فواید عام افغانانو ته دي هغه د زما په خیال زمونږ اوسه پورې زمونږ د فکر نه هم زیات دي ترانس ریلوی نتورک دی د ازبکستان افغانستان د پاکستان په منځ کې دا به د خطه یو بل ته څنګه خلاصي ټاپي ترکمن ګیس پایپ لاین د دې به کومې ګټې افغانانو ته پاکستان ته رسي دا یو ځان ته ډېر نو خو چې موږ یې ومنو نو الله به خبرې کیږي کنه چې موږ یې نه منو کاکړ سره بیا خو سره خبرې نه کیږي نو دا خو زموږ په اند باندې ده څه نه ومنو د دوی حکومت کامل خو نه منو حکومت رسمي طور تسلیمول او غیر رسمي طور ډیفیکټو ور سره تړل دا دوه لارې شته خو خبره بنیادی طور زمونږ او د دې په منځ کې چې کوم را روانه ده هغه د امنیت په اړه روانه ده یو ځل چې د امنیت کوم مونږ دعا کوي چې په افغانستان او وړاندې لپاره دیم راشي او د پاکستان لپاره دیم راشي د دې سره د ټول د خطې زما نظر دا دی چې یو دومره صحتمند او دومره د شیګړې خواته به هم افغانان زی هم د پاکستان خلک مونږ پوزیشن لک چینج دی اوس مونږ زمونږ فوکس دا دی چې امنیت راشي نو بیا مونږ اکسپټ کوي شو په رسمیت باندې لکه دا کتن دا خبره نه کوم ته زما په خپل کې دا خبره ما چې خو زه دا ضرور وایم چې زمونږ لپاره ډیر لوی اهمیت ته دی شي دی چې امنیت سره هر څه تړلی دی چې امنیت راشي دا غینې پس به نورې ټولې نورې ټولې بکی یو خبر راځو جی امریکای له خوا د غوی خارجه افیس دم په دې انټرنل د غبره کې غوی دا وی چیرې لکه موږ جمهوریت عمل چي دي الیکشن حواله سره دا موږ سپورټ کوو خو په کار د چې د ولس د رائے احترام دی وشي د دې سټېټمنټ څه مطلب دی اخلي یو سټېټمنټ دا مطلب دی چې په اتم فروری په مخام چې کوم رزلټ را لو هدي ټولو منی او نو حکومت ته جوړ کی بس او تو یو ویلکم دیس سټېټمنټ خاص سټېټمنټ پاکستان سره ګوره
جمهوری رویه سده جمهوریت که ده مخصوص وقت بانده الیکشن تقاضی الیکشن را روان ده بیاغ الیکشن کل زین پارتیانی یا دغی که چکم شریکانی سو که اومنی سو که نمنی سو پاغی اتجاج که دم ده جمهوری نظام برخه ده خو بارحال داغ کول آل ازمی ده او داغی پا نتیجه که چکم لیگل فریم ورک که چکم باڈیز دی آغی چکم اناؤنسمنٹو کی دا فریم ورک طول اللہ ایکسپٹیبل دے او دا غیر پر نتیجہ کی او پارلیمان با حکومت دور گر سے برزو انٹرنل دا ادارو خلاب چکم پروپیگنڈا یا غشر پسند کم چی دا نائن مین پس چکم حالات روانو اگر چی سکسان آغی کی جیل کی دی خواگا پروپیگنڈا وسم تا سو نگرنے چیرے لکستا سو دا شپک میشتے گورنمنٹ کے آغا امر کامیابی ترلازہ نکللا چیره دا پروپاگاندا مو افیکټیولی چې کوم دی د انسټیټیوشنز خلاف د خلاف چې کامیاب او د ناکام ظاهر د خپل کرایټیریاز وی خپل گول پوسټ وی زد دی کې بالکل دلچسپی نه لرم چې زه په دې کې کامیاب شوم او که ناکام شوم زه په دې کې دلچسپی لرم چې آیا مونږ دا خبره په اخلاص مخې ته بوتله که منه بوتله دا زه ګڼم چې مونږ د ادارو خلاف چې کومه پروپاګاندا ده د هغې مخنیوی د هغې جواب کول ډیر په اخلاص سره کړی ده نه دی شو کامیاب هیڅ ګارنټي ده چا هم د خپل انیشیټیو سره دا نه وي چې زه به که دا انیشیټیو واخلم دا به خامخا کامیاب وي هغه انیشیټیو اخیستل پکار دی پاکستان د ادارو دفاع کول پکار دی نه دی کول پکار دا د ریاست چې کوم یو تصور دی هغې سره ځان تړل پکار دی نه دی تړل پکار دا سوال ما دپاره زیات اهم دی خو دې کې یو خبره ده چې یو بعضی تاثر دان دی چې یاره پاکستان آرمی چیف چې کوم دی هغه شو یا ایس آی چیف شو یا نور فار دیټ میټر ډیفنس آفیسر چې دي هغوی په خپل ځي یونیورسټو ته داسې یو قسم د غونډو ته او هلته کې د ایکسپلینیشن د دې مطلب وي دا دی چې هغوی وایي چې یاره حکومت ما په خیال ساغه مره افیکټولی کار نه کوي نو ځکه دی کم آوټ آف دیر آفیس دا خو ټول نه زیات ما وکړو یعنی ته که دا سوال هم کوې ته یو ځله دې سوال ته سوچ وکړه زه څو ځله دا کار شروع چا کړم څو یونیورسټیانو ته زه لاړم هغه دواړه کسانو چې تا نوم واخیست خو یو ځل یې تللی دي یو ځل هغه تللی دی لاهور ته دا بل مشر هم د ما سره اسلام آباد ته راغلی نو د دې سوال جواب تا پخپله راکړو مال لکه دا تاثر غلط دی خلک سوچ نه کوي یعنی دا د دې شروعات ما وکړ ما ته خو چا نه وویل ما خو د ځان نه شروع کړ زه د ځان نه شروع شوم په خپله لاړم ځان صرف زه اکسفورډ یونین ته هم تللی یم ولې خلک په هغې خبرې نه کوي غلام اساق انسټیټیوټ ته هم تللی غلام اساق ته تللی وم هغه خان ته تللی وم دلته راغلی یم زه خو ځای په ځای روان وم ما ته چا وویل او هغه زما دا خیال دی چې هغې سره سره ډیر ښه کار وشو چې دی هم رالو او هغه هم ځکه رالو چې د دې خبرې اهمیت او د دې خبرې رسمي طور دغه وشو چې په کار دی د ځوانانو سره خبر وشي یا به هغه ټیکي یا به تر ټیکي خو د خبرې او د ډایلاګ گنجایش خو په کار دی چې سړی جوړ کړي او د یونیورسټۍ نه او د دې داسې فورمز نه چې کوم سټوډنټس دي دې نه به ښه فورمز بل کم یوي خو دې کې یو د کاکړ صاحب لکه تاسو شوی یا hardly a minister or two so the rest of the cabinet se kam dia gam ra pro active or aggressively da she da kan ko kidi chi da ge wajin da ta sur ma khatar az so being a prime minister sta so der karuna norm ko bar al da zama pa khyal as a lead role ma pa karo che ma kade o shukr alhamdulillah ma kade de us bilkul pisto mana ne ma der kh kar kade de che khalko latlem زنی ستا سره څوک سخت خبر وو کی څوک به تا ته غلط سوال وو کی څوک به صحیح سوال وو کی خو دې له موقع ورکول پکار ده سړی زه په دا فخر کوم اوسه پورې داسې خلک شته چې ما ته کنزلې کړې دي په سوشل میډیا باندې او ښه ډېر ریناونډ جرنلستان دي خو زمونږ طرف نه هغه رویه کوم چې په ماضي کې حکومتونه کړې ده قتل موږ ورسره نه ده کړې نه مو څوک په ساپېړه وهلی دی نه مو د کنځلو جواب په کنځلو ورکړی دی نه زه چیلنج ورکوم چې د چا یو ادارې اشتهار مونږ بند کړی فاینانشیل پنشمنټ مو ولا ورکړی کوشش مو کړی دی په خلکو کې د یو ریزنیبل مکان مې د یو ډایلاګ یو رواج جوړ کړو زموږ نه پس به هم خلک راځي هغه دې هم بیا وکړي نور د دې نه زیاته جمهوري رویه ځي
دلته په ټوټر باندې روزانه ما ته ټیک ما ټیک کوي او ما ته کنځلې کوي ما ورته غږ نه دی کړی. آیا دا طریقه ده د خبرې کولو؟ زه سه مارشال لا ایډمنسټریټر یم چې دی ما له کنځلې کوي او دی ځان نه ډېر لوی جمهوریت پسند دی جوړ کړی دی. خو په اتم فروری الیکشن را روان دی، اوس اپریسیشن به کوي؟ ځکه زه یو سوال پرې کوم، ما کوم هغه کار کړو چې کوم دی زه را د ایوب خان د وخت نه چې کوم کارونه روان دي؟ د ارسه زموږ مو ویل غړي دو کې زنه هم خو خا خو یو د بغز علاج خو نشته. کې دي شي ایکسپیکټیشنز تاسو نه ډیر زیاتی ایجوکیټډ یانګ امبیشس زم نه هم خو ما ته پدې دی نه پوزېټیو ساید کنه ایجوکیټډ یانګ اګریسیو انرجیټک ککر خلک وی چې ار ای شوډ هاف اډریس دیس ثینګز. اډریس واټ؟ د دوی چې کوم ګیلې کوي خاص کنځلې کوم ګوره ګیله کول خو موږ روان یو خلکو ته وایو چې یاره خپله ګیله راته وخه او د ګیلې به دې زه جواب وکړم. کنځل خو ګیله نه ده کنه، بد رد ویل خو ګیله نه ده کنه. ګیله په پښتو کې هم په یو طریقه پښتو کېږي او په خل بازو کې په خل بازو کې په ترخه لهجه کېږي خو الفاظ یې بیا هم ټیکي. تاسو څه ګورئ چې دا حالت دې ته ولې لاړل چې ایون د موسټ ایجوکیټډ خلک هم دې ته دغه راغلي چې زه خو دا ګړم چې د پاکستان په سیاست کې یو هیستریکل فینومینا شروع شو او د هیستریکل فینومینا ریسپانس په ریشنل انداز نشي کېدی. دا هیستریا ده او هیستریا چې کومه ده په ایجوکیټډ یا نان ایجوکیټډ خلکو دواړو کې راتلی شي او دا یو د ذهني کیفیت نوم دی. دا یو ذهني کیفیت په خلکو باندې تاریخ شوی دی او دا به لږ وخت اخلي چې دا په خپل ځای ته راځي. کاګر صاحب درته اوس اخیری ستاسو ماب خیر صاحب وی موست پرابلی وی 20 ډیز یا دیس پرابلی چې کوم دی دا وای ان شاء الله دا تر کېږي. تاسو غټ لکه چې روان کوم حکومت پي هغه ته تاسو غټ چیلنج کوم یو وینئ چې یو ار وارنینګ دیم یا انفارمینګ دیم چې را لکه دیس چیلنج از کمینګ اپ؟ یاره زما خپل دا خیال دی چې د سایز اف د ګورنمنت دا څنګه کم کول دي، خپل ریوینیو جنریشن څنګه ټیکول دي، دا یو ډیر لوی چیلنج او خصوصي طور باندې د اف پی آر ریسټرکچرنګ کوم چې موږ د کیبینټ نه اپروول ولا ورکو او را روان پارلیمنت ته لیک دو چې هغه په غوړو کې یو قانون ولا جوړی اختیار دی کې یا به رد کې هغه د دې فیصله ده او د دې اختیار دی. خو هغه نیت هم دغه و چې کوم ټیکس ګیپ زموږ په وطن کې شته دومره لوی دی کدا مون تر سره ونه رسولو ایون مخکې به دا ملټي لیټرل چې کوم آی ایم ایف او ورلد بینک او دا خلک دي د دې سره لون اخستلو کې به هم مسله شي. هغې په مخامخ تا ته وایي چې یاره ته خپل ټیکس د خلکو نه نشې کلکټ کولی نو زما د ټیکس کلکټر پیسه ولې زه تاله پور درکړم؟ دا پور زه به مزید تاله نه درکړم، اول ته خپل د خلکو نه پیسه راغونډه کړه د ټیکس په صورت کې بیا به خبرې کوم. نو د دې کم دغه چې کم دی صلاحیت ټیکس اخستلو دا چې څومره کمزوره کیږي دومره به غونډ ریاست کمزوره کیږي. فورن پالیسی چیلنج یو کو ته وایي چې یار سکس منتھس کې آی سی دس از د موسٹ ډیفیکل ټاپک ټو هینڈل. تاسو د شپږو میاشتو کې تاسو ته وکتل چې یار هغوی به راځي نو فورن پالیسی چیلنج ما ته داسې امیجیټ چیلنج نه ښکاري. وزارت د هندوستان سره تعلقات چې کوم دی هغه یو کانسټنټ چیلنج دی د پاکستان د ریاست لپاره او د افغانستان په حق لا زما بلکې دا امید دی چې پر روان حکومت او روان وخت کې به څه بهتره ته او ښېګړې ته به موږ لاړ شو او چې کوم خبرې اترې کولو یا یو بل باندې ځان پوهېولو هغه په دې وخت کې شوي دي. نو روان وخت کې به امید دا لرمه چې د خېګړې خواته به د افغان او پاکستان تعلق ګرځې بخیره نه پښتانه ده افټر ریټایرمنټ خو ته نه شو ویلو خو افټر کوټینګ دس آفیس تاسو ځان چرته نه کم رول کې به تاسو یو بی فټ ان چیر د ریاست لپاره د حکومت لپاره چیر تاسو کاکړ سیب سرویسز ویل بی ګوډ هیر؟ یاره زه آی ایم ناٹ انویټیبل. زه داسې نه چې لازمی به زه یو نه یو کردار ادا کوم. مان الحمدلله ډېر ښه خلک په دې وطن کې په دې ریاست کې موجود دي او د دې ریاست خدمت یې کړی دی، مان یې ډېر زیات کړی دی. ما په خپل عقل خپل په انداز مې کوشش وکړو چې په اخلاص سره لږ ډېر کار وکړم او که مخې ته چېرته موقع ملاو شوه نو انشاءالله هغه وخت سره به هغه دغه ته ګورم. څه مخصوص زما په ذهن کې څه نشته
چې زه به دې هدف طرف ته ځم او زه به دا کردار ادا کړم. خو سیاست په کوې یاره سیاست نه علاوه به مونږ نور څه وکړو؟ ټول عمر دغه کار ټول عمر مو دغه کار وکړو. ډېره مننه. ډېره مننه.